दमा खत्म سلامونه او احترامات د پښتونخوا ریډیو درنو او خوږو اوریدونکو او د فیسبوک د لارې کتونکو دا یو کم دیرشتم دسمبر دی کال 2019 او د اتوار ورځ ده بلکې شپه ده بالکل یخ پخ پېښور دی او ډیوی ډیوی ماښامه خپرونه کې تاسو سره ستاسو کوربه افسر افغان حاضر دی قدر مننه همینگ همینگ ما ته میا صاحب رئیس شو میا صاحب چې کله دسی کنه های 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 راشد یو څوټه پی بکو کدی خوخی کنه یاره خو زه دی یخ نوم لګی یریګم خو یریګم بنه کنه نه بالکل مې یریګی ووري وریګی منجمد نشما ووري وریګی منجمد نشما لمبه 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 خبرې کوا او ستا انتظار د سایبیریا د جیلونو نه یخ زه چې ور واخ لمبه خبر شم نو غزل لیکم sare ga re ga ma ga ma pa ma pa da pa da ni sare da ga ma pa ra ga pa re ga ma pa ra ga ma pa re ga ma ra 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 sare ga ma pa da ni sa sa ni da ma pa ga re sa re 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 vari sad meri dangari gaadi larasha dangari gaadi larasha nare nare vauravari gi skarbale gi dangari gaadi larasha dangari gaadi larasha دنگری غاڑی لراشا دنگری غاڑی لراشا نرے نرے بور وریگی سکر بلیگی دنگری غاڑی لراشا دنگری غاڑی لراشا آہا سادا بیرکر محبت خوگی قصه شو راز چیو بلتا نزدی شو دا محبت خوگی قصه شو بمینا مجنون روغی گی
نسکار بلی گی نلغر غاڑی لراش آش پچی پخی گی اخنی کی گی نسکار بلی گی دنگر غاڑی لراشا دنگر غاڑی لراشا نرے نرے بور بری گی اسکار بلی گی دنگر غاڑی لراشا دنگر غاڑی لراشا ډیر ښکلی غږ ستاسو دې غږ خو هم مزه وکړه اګر چې دا زمونږ په پلانینګ کې نه و دا کلام مونږ ټپوله راتلو خو مونږ ټپوله راتلو خو ما وی چې لږ غونډه کې ګرم شي دا حالات دا واقعیت داسې شو کنه چې لکه دې سره دا ټپې او ډېر خونه کوم راشي دې څو ټپې به وکړو بیا به سندرې لاړ شو نو څه دې خوښه ده او مونږ په دغه بنیاد په دغه جذبه باندې وو چې غم د خپل بربادی را سره نشته تا نیمګړې نیمخوالی درې نشم دا س ژوند دې چې زه تالې درې نشم دا س ژوند دې چې تمالې درې نشم دا س يم د ګېډ غم په مخه کړې بل بچوم پرانا لې درې نشم آی های او بیا بل وې راشدا چې د خپل خایس د لمبو غم مکوا آها د خپل خایس د لمبو غم مکوا م زور ټول زما نه جی نه درځې دل نه جی نه راځي ذهن کې مې ده خو اوس تاسو وایي خپل خایس د لمبو د خپل خایس د لمبو غم مکوا زور به ټول زما زیګر ته وا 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 زور به ټول زما زیګر ته رسی قدرمن افسر افغان ته اجازه راکې د غنوي کال د ژوند کالو ګرځوي د امن د منی د سوکاله او د خلا کالو ګرځوي او هم د پیغام به زما بیا وی چې جن کول ډیر لوی هنر دی جنو کې خوشاله خوري کوي خپل کوربه افسر افغان ته اجازه ترا کوي خاد آبادو بریالي.